الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قال سبحانه وتعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون فاستحمد الله نضرط بنبي كريم صلى الله عليه وسلم عندي زما د اسلام معزز او محترم ورونو زونګان درس زونګنن بیان په دې موضوع باندې دتي د مشت رمضان با استقبال مونږ څنګه کو فكيف نستقبل هذا الشهر العظيم اغه مبارکه مې چې کوم راتون کې مې شتا چاغې ته مې شته رمضان ویلې کیږي دا غې هر کله څنګه پکار دی نو دی وځنه موږ نن د هغه یو څو نکات بیانو چې مسلمان مؤمن د دا غې مېشته ته پراتلو باندې اغه زهن کې وی چې کم شریعت او در شانو صحابه کرام او تابعین او چې هغه کوم خوشحالي کوله سترې قبان دي داږي هر کلاږي کو چا مونږه استاد او ذهن کوي اول دا چې کل چر رمضان رازينو انسان له پکر دي چاغي مخکنه د الله رب العالمین دلبر کی الله رب العالمین ته د خپل ګناهونو توبو باسی دا خبره ده چې کمال صفت الله دی او دا مونته معلومه ده ټول مسلمانانو ته چې معصوم بندگان چې دي چاغینه ګناه نه شوي الله ته دنیا کې هغه ارته گناونه مابق چغسر په انبياله مصلاتو وسلم دي نور چ سمره باندې ګاندي د الله مخلوق مؤمنان مسلمانان ناغينه گناهونه کوي او به الله رب العالمین د گناهونو دغشان د توبه دروازه کولا وساتل دي ترسو چی قائم قیامت ته راغله ترسو چی انسان نه روح ني وتلي لو ديو جنا کله چې و انسان باندې الله رحمکي چې عمر ورکی او بیا د امیش رښتین کی ناګید پر استعداد پکار دی اغه د پرزان تیرول پکار دی لو ول دا چې انسان باندې رب العالمین تا د خپل ګناهونو توبه و باسي نستقبله بالتوبة لله إلى الله عز وجل كلت من رمضان مبارك مش رازي فكار من الله رب العالمين من الله رب العالمين نا من نشوي گناهنا من نشوي فكار الله رب العالمين توبة التوبة النصوحة داڅه تو بگوڅو چې کما ته ارته ته تو بته نو څو حویره کیږي چې مونږه الله رب العالمین ته رجوع کو او د خپل ګناهونو باخنه وغوړو الله رب العالمین د انسان پټوبه او استغفار ډیر زیات خوشاليږي دومره الله خوشاليږي چاغه حدیث يو باینو په مختصر وخت کې داغه ترجمه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بارکتی حدیث بو بخاری و مسلم کے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انہو قال اللہ بے توبتی آبدی اللہ رب العالمین اللہ جل وعلا دی انسان د مومن توبه باندې الله ډېر عزت خوشاليږي کله چې ونسان الله تقبل الله زره چوت کې د خپل ګناهونو بخنه غواړي الله رب العالمین په ډېر عزت خوشاليږي اډی مثال ذکر کړې دي ا حدیث نبی کریم صلی الله علیه وسلم ده لِللَ شَدَّ فَرَحًا بِتَوْبَةِ عَبْدِهِ حِينَ يَتُوبُ إِلَيْهِ کله چې انسان الله ته د خپل ګناهونو توبه او باسي چ الله متبخنوک اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني انسان چې کوم ګناهونه کړی د خپل ګناو توبه وباسي واخره حدیث داسته چې الله رب العالمین د انسان په توبه باندې ارزښت خوشحالي کی کله چې الله رب العالمین ته انسان د خپل ګناونهو پیشکش کوي چې الله دا ګنانګ میکړه دا میکړه دا میکړه یاللته متبخنوک یو سړی دی او خپل سورلي او سره ده او سپر باندې د کور نه ووتلو او په دشت کې روان دي اغه دشت چې اری که دوبو په تنښتې په دغه کې د سوری د حالت ته سوری نشته او ګرمي ده سخت ګرمي ده او په دې کې کم دي روان دي در سره په سورلې باندې یا است يوخ دي او په دغه سوالي ځان سر جکم دي د خوراک او سکاک سامان ځان سره یو دی چې سفر کې چرته سړې شم او ګېشم تګې شم نو دا به جکم دي خورما او د یک یک یوازې روان دي نو په دغه وخت کې هر انسان یو سورلاند دی ودریده او چې کله سورلاند دی ودریده سترګې په ټشولي ودښو خو چې کله دی راي خو شو نو جکم د خیال کې ناغس ورلی او غیا ساغه نشته دي او کوم چې پاغه باندې سو پراته خوراک اوسکاک نو چې هغه خو نشته یاغه سورلی نشته نو سامان به کې نشته کنه نو دا انسان جکم د غډې عزت نه امید شو چې سو مصیبت شو دا چې سورلی راکښوا دیم دا چې زما کوم د خوراک اوسکاک سرې زو کاغم جکم د لار ختم شو دریم چې دا د چ دشت بیبان دی آبادې نشتا څوک انسانان نشتا چا نه مدد غواړم نو په دې وخت کې د ر انسان چې کل رايخ شو او یو قابل خو وګوري ا دغه فکر او سوچ سرو چې از ما بسهل جوړي کی نو چې خیال کی دغه انسان دغه او خیا سوړلی اگر پیدا شي نو الله رب العالمین ته چې څنګه پټوب شي او داسوي چې الله ته زمانه رازي شي ته زما خالق ته رازيق ته مالک ته زما الوه او زستا بندیم ته زما رب او دا انسان په دی وخت کې دا دعاواتن الټه شي داسوي چې زستا معبودم یعنی زست الهما او تزما بندې نو الله رب العالمین په دې باندېم کدا انسان ډېر خطأ په دغه باندې د خوشاله نه هغه خطا شون الله رب العالمین په دې نه نسی الله په دې ډېر زیات خوشاليږي چا الله رب العالمین ته یو انسان د خپل ګناهونو توبه وباسرونو د توبې لپاره جکم دی دا خو زنګ سر په دې وخت یو موضوع و چې چې مونږ به رمضان په کومه طریقه باندې هغه هرکلې کوو په کومه طریقه مونږ د هغه استقبال کوي یو ملما راځي د هغه استقبال وسنګ کوي د هغه هرکلې بسنګ کوي أغلب مخته څنګه ورځي نو دیو جنا ورومبه استقبال چې د هغه مونږ په توبه باندې کوو د هغه هرکلې مونږ په توبه باندې کوو چې مونږ تکل رامیش رمضان ازي او موږ د خپل ګناهونو توبه استلی اته توبه نصوحه چې بیا چې کوم د زمون پر رمضان کې د جسم حرکت سترګې غوونه لا سونه خپې د الله رب العالمین تابې بیا کله چې انسان سیده شي نو بس هغه به سیده خپله واخ راځي او هغه کوم سدقه هغه به سدقيږي نه پهhto یو مثال لوي ګوره وی د جنگ په وخت کې او سونه سربيږي نه چکه له جنگ لزینو سونه مخکه جکم نه غصاتی هغه به مخکه تیارې د جنگ په وخت کې به جکم د اسلحه جکم د خلې بنا تب مخکه جوکه ما خصتي دیو جن چې د عبادت رازي چې دغه عبادت ته تیارې شته او به استلو د الله بندگی کې او الله ستا جکم دغه بندگی هغه قبول ویه ن الله رب العالمین فرمای وتوب ال الله جميل ایها المؤمنون کتاب دی دا چې و د الله بندګانو تاسو ټول الله رب العالمین ته توبو باسه او ایمان والے د پاره چې کامیاب شي په دې توبو استر باندې انسان کامیابی کی د کامیابی لار ده د خوشحالي لار ده د سکون لار ده د عزت لار ده د خوشحالي لار ده او دا هغه لار ده چې په دې باندې الله خوشحاليږي او داغ لارنه دا چې په دې باندې انسان ته کوم د الله رب العالمین نور لار کو لاوي دیو جنا چې کله انسان د خپل ګناهونه هغه ګناهونه چې هغه تاملون چې هغه ګناونه کړی دي او دا غنه توبه و باسي نو دا غل پرم شروع تیکنه نورون دیا ذاته ګناهونه په دغه قسم دي یو ګناي سي غایر دي بل ګناه کباير دي صغائر گناہونه اغه تاسو معلومی استغائر ست ویلې کیږي کبایر چی دي دا غيو سو مثال نه بش کوم یو شرک دی که بردی دوالیدنه او چکم دغه نفرمانی دا دروغ ویل دی غیبت کول دی دا ټول چکم د گناہ کبائرو کی دي لیکن بغیر د شرک نه بیا پدی گناہونه کبائرو کی دوه قسم دي یو هغه ګناه چې هغه ته الله <سؤال> رب العالمین بغیر توبینه باخنا نکی او مشد پر بجحنم کی یاد ساتي په دې ګناه کبایرو کې به دا دوه قسم دي هر ګناه کبیره چې کل انسان دغه مرتکب شي نو الله رب العالمین به جکم نه هغه ته باخنا نکی ایو هغه ګناونه چې ګناه کبیرته کړی دي او توبه چې کوم نه توبه تا نه د استلې او په دغه حالت کې مرشي ن بیا بچکم ده جنت ته زی هغه غنا چې تا کړه غنا کبیره د کړه او توبه نه دیستلی ن بیا چکم دی د جهنم نه دوته مکه وا هغه کوم غراونه دی چې انسان غنا وکي دروغ وی زنا وکي قتل وکي او دا غناونه جکم دی ته غنا غنچ دا غنا دا او په دې حالت کې ملشي نو الله رب العالمین وتا ته دی غناونه جکم دی غا سزا درکې او بیا بجکم دی دغشان الله به جنته بوځي دوی مه ګنا ده چې الله رب العالمین ته په دنیا کې توبول باسي او په دغه حالت کې مرشي نبي استه جهنم نه دواتو اغه توقع نشته دي اغه لار بیا نشته چې هغه تشرک وکړي کیږي کله چې انسان د الله سره شرک وکا نه دغه شرک به الله رب العالمین بخینه ان الله لا یغفرو ان یشرک به وَيَغْفِرُ مَا ذُنَّ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ الله رَبُّ الْعَالَمِينَ الله جل جلاله إن الله لا يغفر الله يقينا الله رب العالمين باخره نک هغه چاته چې د الله سره شرک جوړ کړي او شرک کوم د خصام مخک به مون بیان کړو او د شرک تعریف لغوي او اصطلاحي شرعي معنی مونږ ذکر کړی و رونو داغه شرک چې إن الله لا يغفر أن يشرك به چ الله <سؤال> رب العالمین شرک ترتب نه بخي او چې په دنیا کې توبه نه نيستله او په دغه حالت کې مرشلې نو الله تا ته دغه شرک بیان بخي ټول ګناهونه ويغفر ما دون ذلك لمن یشاء نور چې سونه ګناهونه تا کړی الله ما تباخنه کی لیکن د شرک چې کوم دی غا توبه نه نيويستي او په دغه حالت کې مرشلې نو الله تباخنه نه کی دې ته ویل کېږي هغه ګناچی دا سبب د دو داخلو دوه مشوال د جهنم دا اوس د یاد ساتي چې اوس په دې کې د مسلمانانو عقیده عقیده اهل سنت والجماعت په مرتکب د ګناه کبیره کې چې سره ګناه کبیره وو کې کی. ګناه کبیره وو کې نه دې باندې کوم دې انسان ته آی په دنیا کې سو حکم دی او په خیرت کیسه حکم درونو یاد ساته کله چې یو سړی ګناه نه ګناه مرتكب د کبيري شي او ګناه کبیره وکي نو په ګناه کبیره باندې دا انسان د اسلام نه خارجي کی نه او کله کوم په دا ګناه کبیره باندې مرشو نو الله به د هغه ګناه سزا ورکي او به په جنت تزي ان شاء الله ځکه چې كلمه توحید ویل دا مونږ ذکر دی روزي نیول دا حج کړی دی او چک مرکان او د اسلام د ایمان ارکان دی په غی عمل کړي دي دی. لیکن دغه چک کوم نور مشهور در چاغې ته معتزله او الخوارج ولیکيږي المعتزله والخوارج معتزله دا ویږي دغه مرتکب د گناه کبیره دا چکندې منځله بین منځله تند دي دی. د نه کافر دی نه مسلمان دی خوارج داوی چې کله دې مرتکب د ګناه کبری شو نو دې بجکم دې جهنم تزی او دې بجنت نځې په دنیا کې جکم دې د اسلام نه به هر دی او تاسو هغه له سنت ول جماعه د صواب کرامو اګه تاسو ته معلومه شو چې ګوره ګناي د کبری چې کنه په دنیا کې ګنانګار دي فاسق او فاجر دي لیکن چې کلم دې په دغه باندې وفاصو په دنیا کې خارج د اسلام نه نه دی او په دوه قیمت کې الله سزا ورکې بیا به کوم دی الله رب العالمین به جنت تبو زی دي نو رستورونو بیا زونګه د دغه توبې لپاره چ الله رب العالمین مونږه او صدقه چاته مهلت ورکي الله چاته وخت ورکي الله رب العالمین چاته دغه ژوندۍ ورکي نو په ژوند کې بیا دغه انسان اغه لپاره توبې لپاره بیا شرطونه دي چدا شرطونه بیا و چې کوم دیغه ته پدغه توبه کې به کوم دیغه لازمي دي دی نو الله رب العالمین به تا ته کوم دیغه غي بخنه کوي الله رب العالمین دې څنګه استاذ ګناهونه ماب کې الله رب العالمین دې منګه تا او تاسو ته وی توفيق را کوي چې منګه او تاسو الله ته توبه ته ایمشو او الله تعالی رب العالمین نه خپل ګناهونه بخنه او غواړو او دغه شند الله رب العالمین نه د غواړو چې الله زنګونه ماب کې ان شاء الله چې زنګا راوان دي درس کې به شاء الله مونږ دو هغه ګناهونه چې انسان جكم کړې به الله توبه basi دو توبه شرطونه به ذکر واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته